آریانا انقلاب در عرصه تدریس. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم ګران زده کوونکو، ښه راغلاست د حساب ریاضي درسونو ته. هیله ده چې جوړ او روغ اوسئ او درسونه مو درسره کتلي وي. ګران زده کوونکو، موږ او تاسو د حساب 2 فصله خلاص کړل چې لومړی فصل یې طبیعي عددونه او دویم فصل یې د تام عددونه ول چې مکمل درسونه تقریبا په 26 درسو کې خلاص شول او نن 28م درس سره ځو چې هغه عبارت ده کسر. ګران زده کوونکو، تاسو کولی شئ چې په دې چینل کې درسره ټول درسونه وګورئ، یعنې ساینسي مضامین هم که ریاضي مضامین انشاءالله پسته به کوشش وکړو چې انګلیسي ژبه دا هم درته شروع کړو. هر علمي هغه چې دا انشاءالله دې چینل کې به شروع شي تاسو ته او علمي کارونه به کیږي. او یو بل زیر هم در کوم چې انشاءالله ډېر نږدې وختو کې به انشاءالله آنلاین درسونه هم چې د واتساپ د لارې او د زوم او د نور طریقو نه چې د آنلاین تاسو یعنې د لرې لارې نه کولی شئ آنلاین درسونه وګورئ یا مخ ته یې بوځئ، هغه هم شروع کېږي چې بعض ملګرو ډېر خواهش کړی و، غوښتنه یې کړې وه چې دا باید شروع شي. انشاءالله کوشش کوو چې هغه هم شروع کړو او کولی شئ چې په دې چینل کې هم درسره ټول درسونه وګورئ. چینل باندې به کلیک وکړئ، لاړ به شئ پلې لستو ته، په پښتو یې ګورئ، په دري ګورئ، هر مضمون چې فزیک هم پکار وي، کیمیا هم پکار وي، کوم مضمون یې ټول درسره وګورئ. او نړۍ مننه د تشویق نه مو چې تل مو تشویق کړی یم د واتساپ د لارې نه، د مسنجر د لارې نه، د کومنټو د لارې نه. ډېره مننه چې تاسو دا تشویق د دې باعث کېږي چې زه باید شپه ورځ کار وکړم او دغه درسونه مکمل کړم. نړۍ مننه. ګران زده کوونکو، موږ او تاسو مخکې درسونو کې د تام عددونو او طبیعي عددونو باندې وغږېدو. نن راځو له خیره کسر شروع کوو او مخکې دې نه چې کسر موږ او تاسو شروع کوو، اول خو موږ په دې پوهېږو چې دغه حساب چې تاسو نن ما سره دلته شروع کړی دا چینل کې تاسو ګورئ او یا حساب چې کوم شاګردان په کورسونو کې شروع کوي تل د دې لپاره شروع چې په کسر نه پوهېږي، هغې ته په جمع باندې ښه پوهېږي، په تفریق باندې ښه پوهېږي، ضرب زماني ښه زده ده، تقسیم باندې پوهېږي، خو دا کسر کې مشکل لري. نو دې لپاره هغې هغه کورس ته د حساب لپاره ځي، هغه حساب مضمون شروع کوي. او زیاتره شاګردان چې دي دغه الجبر چې په دې اول وختو کې پرېږدي یا الجبر مخ ته نه شي وړی، علت یې عمده دا ده چې کسر باندې نه پوهېږي. نو موږ هم کوشش کله الجبر شروع کوو تر ډېری وخته پورې 10-15 ورځې کسر فقط کاروو چې هغې د کسر تکرار شي تر څو دې لپاره چې الجبر زده کړي. یعنې که تاسو غواړئ چې بعد دې نه ښه مخ ته لاړ شئ نو دغه عنوان چې کسر ده دا باید ښه درسره زده کړئ، ښه یې درسره تکرار کړئ او بعد د هغې نه تاسو کولی شئ ټول مضامین ډېر په اسانۍ باندې زده کړئ. ولې چې یو متل ده که نه وایي سخته زده کړئ اسانه بیا خپله زده کېږي. نو تاسو سخت کارونه چې هغه کسر دغه وکړئ نو بعد د هغې نه نو الجبر یا نور هر مضمون چې تاسو وایي هغه اسانه ده، هغه ډېر په اسانۍ باندې مخ ته وړئ. دا شکل ګران زده کوونکو تاسو د مخکې لیدلی ده چې A پر B شکل موږ کله تاسو چې وګورو دغې ته موږ کسر وایو، یعنې کسر موږ دغسې شکل پېژنو که نه چې A پر B عدد وي، A پر B چې دلته موږ A ته موږ صورت ویلی شو، یعنې صورت ورته وایي، او B ته مخرج وایي، او دې ته خط بر وایي، خط بر ورته وایي، یا هم خط تقسیم یا د تقسیم خط، یعنې دلته تقسیم معنا ورکوي که نه. دغه شکل ته موږ کسر وایو. ګران زده کوونکو دلته یو خبره په یاد چې دغه فصل موږ هم د نسبتي عددونو په نامه یادوی شو، هم د کسري عددونو په نامه یادوی شو. یعنې دلته موږ کسري عددونو نسبتي عددونو دواړه وایو. نو بعضې وختو چې زده کوونکو پوښتنه کېږي چې نسبتي عدد د کسري عدد نه څه توپیر لري، هېڅ نه پوهېږو، بیا وایي چې دواړه یو شی. دلته فرق ته متوجه اوسئ ګران زده کوونکو. دغه شکل چې ده دا په دوه برخو موږ ویشو، یعنې دوه رقم عددونه د دې په نامه دي. یو ته وایي نسبتي عددونه او بل ته وایي کسري عددونه. یعنې هدف مې دا ده چې A پر B شکل چې ده هم دې ته موږ نسبتي عدد ویلی شو، هم ورته کسري عدد ویلی شو، خو دا دواړه یو بل نه فرق لري، دا بل شی ده هغه بل شی ده. یعنې کله چې موږ ته A پر B لیکل کېږي ګران زده کوونکو، A پر B دې ته موږ نسبتي عدد ویلی شو، او که A پر B لیکل کېږي دې ته موږ کسري عدد ویلی شو. کله ورته نسبتي عدد ویلی شو او کله ورته کسري عدد ویلی شو. متوجه اوسئ. کله چې په یو کسر کې دغسې A پر B عدد چې راځي صورت او مخرج داسې کسر درته لیکل کېږي، که چیرې په دې کسر کې صورت یو تام عدد و او مخرج هم یو تام عدد و، صورت هم یو تام عدد او مخرج هم یو تام عدد نو دې ته موږ نسبتي عدد وایو. او که چیرې صورت طبیعي عدد او مخرج هم طبیعي عدد نو بیا دې ته موږ څه وایو؟ کسري عدد.
تام او کسری خو په یاد دي کنه تام هغه عادت ویني طبیعي عددونه د یو نه تر لای تنې پورې کنه چې دا مو ولر علامې نه لري کله چې اندغه طبیعي عدد مثبت او منفي علامې واخلي او صفر پکې شامل شي هغه ته بیا موږ چې وایو نسبتي عدد یعنی کله طبیعي عددونه هغه ته موږ چې وایو موږ هغه ته کسری او کله چې تام عددونه هغه ته چې وایو موږ نسبتي عددونه یعنی موږ ته ویل کېږي منفي 4 پر منفي 15 صورت ګورئ چې یو تام عدد د مخرج ګورئ یو تام عدد بس دا نسبتي عدد شو او که چیرې ولیکو 4 پر 15 صورت یو کسری عدد ده مخرج هم یو کسری عدد یا طبیعي عدد ده نو دا یو کسری عدد شو یا فرض مثال بل لازم مثبت 4 پر منفي و صحیح ده او دلته لیکو 4 پر سو ده 4 پر و دا عدد علامې نه لري نو دا دواړه طبیعي عددونه دي نو موږ ورته کسری عددونه او دې دواړه چې علامې لري دي ته وایي چې دواړه تام عددونه دي دي ته وایي نسبتي عددونه هر عدد داسې نه چې a پر b په شکل وشي تاسو ورته کسری یا نسبتي وایي بعض عددونه داسې وي چې موږ ته ولیکل شي چې جذر د 2 پر 15 صورت یې وګورئ چې یو تام عدد نه ده یا یو طبیعي عدد نه ده جذري عدد نه نو دلته نه نسبتي ورته ویلی شي نه ورته کسري ورته ویلی شي هغې ته غیر ناطق عددونه یا جذري عددونه ویل کېږي چې په سیل خره بیا وایو خبره خو پوه شي که نه دلته اوس موږ مخکې نه همدا باندې پوهېږو چې هر عدد چې علامه نه لري هغه عدد علامه مثبت ده نو دا عددونه چې علامه نه لري علامه مثبت ده نو هغې عددونو کې شامل شول یعنې دا عددونه په هغې کې شامل شول خو هغه عددونه چې علامه لري په دې کې نه شاملېږي نو موږ داسې وایو کسري عددونه نسبتي کیدی شي خو نسبتي عددونه کسري نشي کیدی هر کسري عدد یو نسبتي عدد ده صحیح شو طبیعي عددونه ټول نسبتي دي تام عددونه ټول نسبتي دي یعنی ټول عددونه مور او پلار چې ده د ټول عددونه دغه عددونه دي یعنی نسبتي عددونه چې اندینه کسري هم جوړېږي اندینه تام هم جوړېږي اندینه طبیعي عددونه همداسې مکمل ټول عددونه دغه عددونه جوړېږي خبره خو انشاءالله پوه شوې که یعنې موږ فصل نسبتي عددونه هم دي او کسري عددونه په دې چې موږ او تاسو 2 فصله خلاص کړي موږ علامهدار عددونه مو زده دي نو چې چېرته کوم کسر کې علامهدار کسر راغی نو هغه کسر عملوو داسې نه چې هغه پرېږدو الجبر ته ولې چې انده یې ځای ده همدغلته یې حلوو ولې چې موږ په منفي او مثبت عددونه اوس راځو ګران زده کوونکو د کسر تعریف ده کسر تعریف ده صحیح ده کسر ګران زده کوونکو موږ تاسو ته څه شته وایي کسر په لغت کې مات شوي ته وایي یعنې یو شی چې مات شي هغې ته کسر وایو صحیح ده که نه موږ وایي کله چې لرګی مات شي وایي لرګي کسر کړی ده خپې کسر کړی ده کسر کړی څه معنی خپه ماته شوې ده هډوکی مات شوی ده یعنې یو شی چې مات شي هغې ته موږ چې وایو موږ ورته کسر وایو او په اصطلاح کې هر هغه شی چې پوره نه وي هغې ته کسر وایي موږ او تاسو تر اوسه تام عددونه وویلې هغې پسې مخکې مثلا طبیعي عددونه هغه ټول پوره پوره وو 10 12 14 1 2 15 شپږ داسې وو اوس موږ او تاسو بعد د دې نه چې وایو پوره عددونه نه وایو د عددونو هغه یو حصه وایو مثلا که دا فکر وکړو دا یو مارکر ده دا مارکر مکمل ده اوس هر شی لري دې ته موږ یو مارکر وایو که چیرې د دې سرپوښته نه زه درته وښیم چې دا څومره د مارکر حصه ده یعنې دا خو ټول مکمل مارکر نه ده یو حصه د مارکر ده او دا څه رقم راته بیانوي یا دا مارکر څومره راته بیانوي دا څه رقم بیانوي دا خو مکمل او دا ما تا ته درکړي دا ویسه در سره یا دا د تا شو ما تا ته څومره حصه درکړله نو دې کې ته اوس ما ته وایي چې تا ما ته پوره حصه خو رانه کړه ولې چې تا پوره حصه خو ټول مارکر او ته ما ته تنه سرپوښ راکړه اوس دغه سرپوښ تاسو څه رقم په یو عدد باندې بیانوئ هغې ته موږ تاسو چې وایي کسر وایو بس موږ چې وایي کسر په لغت کې مات شوي ته وایي او په اصطلاح کې هر هغه شی چې پوره نه وي هغې ته موږ تاسو چې وایو کسر ورته وایو کسر په عمومي ډول ګران زده کوونکو په 2 ډوله ده یعنې موږ په عمومي ډول کسر په 2 برخو ویشو یو ته عام کسر وایو ګران زده کوونکو او یو ته اشار کسر وایو عام کسر به اول شروع کو دا مو مکمل ټول خلاص کو بعد دغه نه به اشار کسر ته لاړ شو ان شاء الله دا 2 کسرونه چې تاسو زده کوئ نو ریاضي تر ډیره حده پورې زده شوې ده او بعد دغه نه کولای شي چې تاسو ریاضي ډیره په اسانۍ باندې مخ ته بوځئ نو اول به موږ تاسو عام کسر تعریف کو ټول خبرې به خلاصې کو بیا به راشو اشار کسر ته دا اوس پرېږدو عام کسر ګران زده کوونکو موږ تاسو سره رقم تعریفوو ډېر ساده تعریف داسې وایو که چیرې یو څیز یو شی موږ په څو مساوي حصو وویشو او هغې نه موږ څو حصې واخلو یعنی ټول مکمل ترې نه اخلو څو حصې ترې واخلو هغه شکل چې یا هغه عادت چې دا موږ ته بیانوي چې موږ دې نه څومره اخیستی ده همدغې ته عام کسر ویل کېږي یعنې څه معنی که چیرې موږ تاسو دلته یوه ډوډۍ ولرو او دا ډوډۍ راواخلو په 4 حصو یې وویشو صحیح ده مساوي حصو 4 حصو باندې او په دې 4 حصو کې موږ تاسو 3 حصې د دې نه وخورو یعنې دا 2 حصې شو او دغه هم 3مه حصه شو موږ ترې وخوړه اوس دغه ماته بیان کړه چې دغه معنا څه ده یا دغه ماته د عدد په شکل بیان کړه نو ته راته لیکې چې 3 پر 4 یعنې تا چې خوړلې ده 3 پر 4 یعنې معنا دا ورکوي چې تا دا ډوډۍ 4 حصې کړې ده او په هغې 4 حصو کې تا 3 حصې چې کړي
خوړلي دي. یا فرض مثال بل سوال د ګران زده کوونکو، تاسو دلته چې کوئ هغه دا سوال ده مثلا 3 ډوډۍ دي، په 3 ډوډیو کې موږ او تاسو څه کوو؟ په 3 ډوډیو کې موږ او تاسو راخلو چې یعنی 3 دي یا یوه ډوډۍ ده موږ 3 حصه کړله او په دې 3 حصو کې 2 حصې موږ چې کړلې وخوړلې یا واغستې ترېنه، نو موږ دا بینو د 2/3 په شکل باندې، یعنی 2/3 په دې معنا ده ګران زده کوونکو چې 3 حصې شوی او 2 حصې ترې واخیستل شو. یا همداسې ګران زده کوونکو موږ لیکو چې 9 ګران زده کوونکو څه معنا ورکوي؟ یعنی 9 حصې شوی آفرین او 7 حصې ترې اخیستل شوی. 12 پر مثلا 21 په څه معنا ورکوي؟ 21 حصه شوی ده او 12 حصې ترې اخیستل شوی ده. یا 3 پر 10 څه معنا ورکوي؟ 10 حصې شوی ده او 3 حصې ترې اخیستل شوی ده. او همدغسې نور کسرونه چې موږ او تاسو ته راکول کېږي باید د هغې په معنا باندې پوه شو. اوس به راشو ګران زده کوونکو د عام کسر ډولونو ته. لیکو د عام کسر ډولونه. عام کسر ګران زده کوونکو ډولونه مختلف دي، کتابونه مختلف لیکي، بعضې په 2 ډولو ویشي، بعضې 3 ډولو. رقم ویشل دي مهم نه ده، خبره دا ده چې جامع وي هغه ووایو موږ پرې پوه شو. صحیح ده، یعنې خبره باید جامع وي. دلته موږ راځو عام کسر په عمومي ډول په 4 برخو ویشو. عام کسر ګران زده کوونکو په 4 برخو ویشل شوی. لومړی برخه ته چې وایي واقعي کسر یا عام واقعي کسر. واقعي کسر ګران زده کوونکو موږ کوم کسر ته ویل وایو؟ هغه کسر ته وایو چې صورت یې کوچنی او مخرج لوی وي. کوم کسر چې مخرج لوی وي هغې ته موږ واقعي کسر وایو. یا داسې ویلی شي کوم کسر چې معنا ورکړي، یعنې هغه کسر تعریف چې ما مخکې وکړه، هغه کسر هم چې معنا کوو هماغسې که چا کوم کسر درک او معنا یې ورکوله هماغې ته موږ او تاسو چې وایو هغې ته موږ واقعي کسر وایو. که معنا یې نه ورکوله هغې ته غیر واقعي کسر وایو. څه معنا؟ یعنې تعریف خو یې دا شو چې مخرج باید لوی وي. لکه څه رقم 3/4. اوس دا معنا که 4 حصې شوی 3 حصې مې اخیستی، هغه د معنا ورکوي. صحیح ده. یا وایي 1/9. صحیح ده، 9 حصې شوي 1 حصه مې اخیستی. یا 2/15. 15 حصې شوی او 2 حصې مې ترې اخیستی ده. نو د دې د مخرج لوی ده او صورت یې کوچنی ده، نو دا کسرونه ټول معنا ورکوي او دې ته واقعي کسرونه وایي. دا یو شو. دویم کسر چې ده هغه چې ده غیر واقعي کسر. غیر واقعي کسر. غیر واقعي کسر ګران زده کوونکو کوم کسر ته ویل کېږي؟ غیر واقعي کسر ګران زده کوونکو هغه کسر ده چې د هغې د صورت غټ وي یا لوی وي او مخرج کوچنی وي او کله چې معنا کوو صحیح معنا ورنه کړي. لکه څه رقم موږ ولرو چې 4/3. صحیح ده، صورت لوی ده، معنا یې که 3 حصې شوی یو شی 4 حصې مې اخیستی. نو دا څنګه امکان لري چې تاسو 3 حصې کې یو شی او 4 حصې ترې واخلئ؟ یا موږ ته وایي 9/15. 15 حصې مې که او 9 حصې ما ترې واخیسته. یا زه وایم چې ما یو ډوډۍ راواخیسته مثلا 10/3. 3 حصې مې کړه او 10 حصې ما د دې نه واخیستې. یا دغسې کسر چې صورت لوی وي بیا هغې ته موږ چې وایو غیر واقعي کسر ګران زده کوونکو. چې دا غیر واقعي کسر هم معنا ورکوي ګران. داسې نه ده چې تاسو درته وایي چې 4/3 پیسې د تا شو ته ورته نه اخلم، دا خو معنا نه ورکوي. او که درته وایي 2/15 واخله ته ورته خیر اوسې معنا ورکوي. نه، ګران زده کوونکو معنا دواړه ورکوي، خو د دې فرق چې دا ولې داسې ده. موږ او تاسو ګران زده کوونکو مخکې تعریف کړه چې کسر موږ څه ته وایو؟ چې پوره نه. صحیح ده، کله چې پوره شی چې ځان راواخلي ځان پکې واچوي نو هغه کار خرابوي که نه. یعنې موږ تام عددونه یا پوره عددونه هغه پخوا خلاص کړل. اوس کسري عددونه یا هغه عددونه چې پوره نه هغه وایو. بعضې وختونه ګران زده کوونکو یو پوره عدد د کسري عدد سره جمع کېږي، یو ځای کېږي. نو دغه وخت چې دواړه یو ځای شي هغې نه به یو غیر واقعي عدد جوړ شي. یعنې هدف دا ده دلته چې دا معنا ورکړي علت یې دا ده چې دا یو کسر ده، عام کسر ده. یعنې کوم تعریف هم چې ورته کړی هماغه کسر ده، یو شی ده چې پوره نه ده. اما دلته چې دا وایي دلته په دې معنا چې یو پوره عدد هم دې کې شامل ده. لکه څه معنا ورکړي ګران زده کوونکو؟ ګورئ موږ او تاسو ته فرض مثال داسې دي 3 نمرې دي، 3 نمرې دي داسې، او دا د 2 ورونو په منځ کې ویشل کېږي. دلته اوس څنګه کېږي؟ یوه نمره خو مکمله یو ورور اخلي، یعنې مکمله یو دانه واخیسته، او دا بل هم چې ده نیمایي کوي، نیمایي د دې م اخلي، یعنې 2 حصې کوي، یو حصه یې د دې م واخیسته. پس د دې ورور حصه څومره شوه؟ یو یې پوره واخیسته او بل یې نیمه واخیسته. نو دا پوره د تام عددونو یا د طبیعي عددونو په برخه کې وه. او دا کسر اوس موږ وایو. که داسې بیان کې خو معنا ورکوي، خو یو جمع 1/2 اوس معنا ورکوي، یعنې یو یې پوره واخیسته او بل 1/2. صحیح ده، داسې معنا ورکوي. خو کله چې دا یو ځای کړي نو دی نه 3/2 جوړېږي. 3/2 اوس دا معنا ورکوي چې 2 حصې شو 3 حصې مې واخیسته. ګوره معنا یې ورنه کړله، یعنې غیر واقعي شو. د علت یې دا ده چې دې کې پوره حصه موجوده ده. نو کله چې پوره حصه موجوده وي هغې ته بیا غیر واقعي کسر وایي. بله خبره ګران زده کوونکو چې ده هغه چې ده واحد کسر ده. واحد کسر.
واحد کسر ګران زده کوونکو موږ کم کسر ته وایو؟ هغه کسر ته وایي چې په ټولو حصو کې یوه حصه څوک واخلي. یعنی که چیرې یو چیرته څومره حصه تقسیم شوی یوه حصه د تا وي هماغه ته موږ واحد کسر وایو. لکه یو ځای ده په 10 حصو ویشل کېږي یوه حصه یې ته اخلي. یوه ډوډۍ ده په 2 حصو ویشل کېږي یوه حصه یې ته اخلي. په هر شي کې چې یوه حصه تا ته ورسېده هماغه ته واحد کسر وایي. لکه موږ ته ویل کېږي 1/15. یعنی هر شی چې د 15 حصې شو یو حصه یې اخیستل شوی ده. 1/10 یعنی 10 حصې شوی یو حصه یې اخیستل شوی. 1/1000 یعنی 1000 حصې شوی یو حصه یې ترې اخیستی ده. همدغسې کسرونه چې صورت یې وي او مخرج چې هر شی شي بیا هغې ته موږ چې وایو واحد کسرونه وایو. صحیح شو؟ یعنی دې خبرې باندې باید ځان پوه کړو. او بله خبره ګران زده کوونکو دا ده چې هغې ته چې وایي مخلوط کسر. ګران زده کوونکو مخلوط کسر یا د سلاتې کسر یا د کشمش نخود کسر کنه ممیزو د نخودو کسر. یعنی څه معنا ورکوي مخلوط کسر؟ مخلوط کسر دا معنا ورکوي کله چې یو تام عدد او کسر په جمع حالت کې راشي. لکه دغلته مې چې درته ولیکل کله چې داسې راشي چې 15 جمع 3/15 دغسې. یعنی تا ته وایي چې 15 حصې مکملې واخله مکملې ویسه او بل هم 15 حصې که او 3 حصې د هغې هم واخله. نو دلته تام چې مخکې درس نه راغلی او نوی درس زموږ کسر د دام پکې موجود ده. نو داسې کوم عادت چې موږ ته بیان شي دې ته موږ چې وایو مخلوط. یعنی دوه ډوله شیان لکه ممیز او نخود چې دي چې دوه شیان پکې دي که نه یا سلاته چې هر شی پکې پیدا کړي لکه دا هم هماغسې یو شی ده. نو دلته موږ ویلی شي 10 جمع 1/3 که نه یا 15 جمع 1/4 داسې. صحیح داسې لیکلی شو چې دا که موږ او تاسو یو ځای کړو نو داسې لیکل شو 15 صحیح 3/15 یعنې داسې موږ دا لنډ یعنې صحیح دار عدد ورته ویل کېږي. نو موږ دلته بیا دا علامه د مثبت لیکو دلته لیکو 15 صحیح 3/15 چې هلته په یاد وي علامه مثبت ده. یا دا لیکو چې 10 صحیح 1/3 دلته لیکو 15 صحیح 1/4 چې کله غوښتلم کولی شي چې دې شکل نه شکل جوړ کړي هغه شکل نه بیرته هغه شکل جوړ کړي. په دغه خبرو باندې ملګرو تاسو خو اوس د کسر په ډولونو باندې پوه شوئ. اوس به راشو د کسر خواص. بعضې خبرې لري کسر یو به ولیکو د کسر خواص. د کسر خواص ګران زده کوونکو بعضې خبرې دي هغه په ټول کسر کې زده کړئ. هغه بعد د دې نه په الجبر کې هم چېرته کسر راځي پکې څه زده کړئ. په ټولو کسرونو کې بعد د دې نه چې راځي هلته کسر ټول یو ده. دلته انشاءالله لږ پرې پوه شي بعد د هغې نه هم ډېر مشکل هم پکې حلېږي. اوله خبره ګران زده کوونکو په کسر کې دا زده کړئ چې موږ او تاسو کولی شو د یو کسر صورت او مخرج په یو عدد کې ضرب کړو. کولی شو یو عدد راواخلو په صورت او مخرج د یو کسر کې ضرب کړو. هېڅ توپیر پکې نه راځي. یعنې هغه اول کسر چې څه معنا ورکوي او بل که اصل چې لاس راځي دواړه به یو شي. یعنې که چیرې موږ ولرو A/B یو کسر او وغواړو د دې کسر صورت په یو عدد کې ضرب کړو نو همدا عدد راواخلې په مخرج کې ضرب کړي هېڅ خبر هم نشته. نو ځواب یې راشي هماغه یوه خبره ده. که بېرته اختصار کړم هلته یو شی راځي. مثلا زه لرم 3/15 صورت د دې راخله په 2 کې ضربوم 3 ضرب 2 او دلته 15 ضرب څو کوم 2 نو 3 2 شپږ شو 15 2 10 نو دا شپږ پر 10 3/15 دواړه یوه خبره ده. یعنې دواړه یو معنا ورکوي. یعنې څه وایي چې 15 حصې شو 3 حصې مې واخیسته څه وایي چې 10 حصې شو 6 حصې مې واخیسته یو معنا ورکوي. یعنې توپیر نه راځي. داسې هغې دا یوه خبره. دویمه خبره ګران زده کوونکو خواصو کې دا زده کړئ که چیرې A/B یو کسر ولرئ کولی شئ د دې صورت په یو عدد باندې تقسیم کړئ. A تقسیم پر ک او B تقسیم پر څو ک. په یاد مې چې دا عددونه باید صفر نه وي. نه داسې راشي چې 0/0 او نه داسې راشي چې لیتني پر لیتني چې دا معنا مبهم ده او دا معنا مبهم ده. یعنې 0 به نه ضربوئ نه تقسیموئ 0 معنا نه ورکوي. صحیح ده. نو تاسو به بغیر د هغې نه پوره عددونه مثلا دغه شپږ پر 10 ده زه صورت هم راخلم شپږ تقسیم پر 2 کوم او مخرج هم راخلم تقسیم پر 2 کوم پاس 3 پاتې شو لاندې 15 بېرته هماغه 3/15 درکړل. یعنې هماغه یوه خبره ده. صحیح ده. دا دوه خبرې په حساب کې په یاد وي د کسر په خواصو کې. درېیمه خبره ګران زده کوونکو دا ده د کسر په خواصو کې موږ او تاسو خو علامه دار عددونه تیر ویلي دي. نو همدا ځای دی چې دلته پرې پوه کړم. یو کسر کې علامه 3 ځایه لري 3 موقعیته لري چې هغه ځای کې راشي مشکل نه لري. یعنې یو ځینې بل ځای ته مړلی شي. یو کسر کې علامه عمومي راتلی شي مثلا ولیکئ -A/B دا علامه چې ده د ټول کسر ده. داسې هم کولی شي دا علامه دې نه واخلي صورت ته یې ویسئ -A/B او داسې هم کولی شي دا علامه راواخلئ مخرج ته ولیکئ A/-B. هېڅ مشکل نشته ده. یو کسر کې علامه 3 موقعیته 3 ځایه لري. په ټول کسر کې په صورت کې په مخرج کې هر چېرته چې لیکئ هېڅ خبره هم نشته. ویې لیکئ کوم خبره پکې نشته ده. دا خبره په یاد وي. یعنې که چېرته راشي -4/15 ته لیکلی شي چې -4/15 صورت ته ویسي یا ولیکئ چې 4/-15 ټوله یوه خبره ده. بعض ځایونو کې په کسر کې بیا ضرورت کېږي زه وایم مخرج نه علامه وړم ټول کسر ته یا صورت ته وړم تاسو به وایي هېڅ مشکل هم نشته ولې دې خواص دا کار کولی شي. څلورمه خبره ګران زده کوونکو دا ده چې کسر صورت کله 0 شي او مخرج عدد وي. صورت چې 0 شو کسر صفرېږي. یو کسر هغه وخت صفرېږي چې صورت 0 شي. صحیح ده. کسر صورت 0 شي 0 یعنې 0/15 تاسو به ورته وایئ 0 او پنځمه خبره دا ده چې د یو کسر مخرج هېڅ کله باید 0 نه شي.
نو کله چې صفر شو تاسو ورته نه دی تعریف شوی یا ورته وایي چې لایتنی یعنی داسې ورته ویلی شي بعضې کتابونه لیکي صحیح ده نو داسې د عدد تقسیمې صفر لایتنی یا نه دی تعریف شوی یا لایتنی دغه وخت کې به کسر تاسو نه تعریفوئ یعنی هدف مې دا د ګران زده کوونکو چې دا څوک درته لیکي چې A پر B همیشه درته په هر کتاب کې وګورئ A پر B چې لیکي راسن درته لیکي B خلاف د صفر یعنی مخرج خلاف د صفر یا الجبر کې راځي X پر Y بیا درته لیکي Y خلاف د صفر یعنی صفر به نه ورکوي ولې چې مخرج صفر شي کسر نه تعریفېږي په هیڅ کسر کې به مخرج نه صفروي صحیح ده او همداسې شپږمه خبره دا ده چې عدد کله په لیتنی تقسیم شي صفر کیږي او اومه خبره دا ده چې لیتنی تقسیم پر عدد شي نو ځواب بیا چې راوځي ځواب لیتنی راوځي چې دا خبرې که زده نه کې مشکله نه ده خو هغه پاس خبرې 15 خبرې مهمې دي دا خبرو بیا پس دې کسرو کې موږ تاسو ورسره نه مخامخ کېږو بیا پس ته که مخامخ شو هلته بیا وایو یا بل درته ولیکم چې اته صفر په صفر که راغی دا بیا مبهم معنا ورکوي او که لیتنی پر لیتنی راغی دا هم مبهم معنا ورکوي که زده م کړل کورم ودان صحیح ده او که زده یې نه کړې مشکل نشته خو دا 15 خبرې باید تاسو د کسر په خواصو کې ځان پرې بل عنوان چې دا ګران زده کوونکو په کسر کې زده کړئ هغه دا معادل کسرونه معادل کسرونه ګران زده کوونکو څه ته وایي اول خو معادل معنا مساوي دوه شیان چې یو بل سره مساوي شي هغې ته موږ چې مساوي که معادل وایو که نه یعنی معادل کسرونه دا معنا ورکوي تعریف یې داسې کولی شو چې هغه کسرونه چې شکل توپیر ولري اما په اصل کې یو معنا ورکوي شکل توپیر لري او په اصل کې یو معنا ورکوي هغې ته بیا موږ چې معادل کسرونه هغه کسرونه دي چې شکل فرق ولري اما په اصل کې یو معنا ورکوي لکه داسې معنا یو چېرته څوک وایي چې موږ یو ډوډۍ راواغسته دوه حصې م کړه یو ما واغسته یو حصه او یو حصه مې خپل ملګري ته ورکړه یا داسې وایو چې همدغه ډوډۍ موږ څلور حصه کړه دوه ما واغستې یا وایي شپږ حصې م کړه درې ما واغستې هماغه معنا ورکوي که نه یعنې تقسیمات د ډېر کړي دي نو حصه د یوه پوره ده لکه داسې معنا ورکوي دلته به معنا کړو مثلا یوه ډوډۍ ده دوه حصې شوه او دې کې یوه حصه واخیستل شوه یا دلته یوه حصه واخیستل شوه یا دلته داسې وایو چې همدغه ډوډۍ ده څلور حصې شوه دوه حصې ترې واخیستل شوې دوه حصې څلور حصې شوه دوه حصې ترې واخیستل شوې او یا همدغه ډوډۍ ده شپږ حصې شوه شپږ حصې که نه شپږ حصې او درې حصې ترې واخیستل هماغه معنا یو خبره ده که هماغه نیم نیم اخلي او یا همدغه ډوډۍ ده موږ راخلو په اتو برخو یې ویشو او څلور حصې ترې اخلو نو دلته اول حالت دویم حالت دریم حالت څلورم حالت څلور واړو ته یو رقم حصه رسېدلې ده دلته هم نیمایي اخیستل شوي دلته هم نیمایي اخیستل شوي دلته هم نیمایي نو د دې د شکلونه د ویش ډول فرق کوي اما په اصل کې یو معنا لري یعنی یو پر دوه کسر چې دا برابر ده د دوه پر څلور سره برابر د درې پر شپږو سره برابر ده د څلور پر اتو سره همداسې نور کسرونه ترې جوړولی شي یعنی کوم کسرونه چې شکل فرق لري او په اصل کې مساوي هغې ته موږ چې معادل کسرونه تعریف یې ډېر ساده معادل همدغه معنا ورکوي څه رقم دا کسرونه پیدا کېږي ډېر ساده تاسو راواخلئ یو عدد په صورت مخرج کې ضربوئ مثلا د دې په صورت کې یو عدد د مخرج کې مخه ته ضرب کوي ګورئ دې کې دوه ضرب کې یو په دوو کې دوه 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 څلور یا درې ضرب کې یو درې درې دوه درې شپږ یا څلور ضرب کې یو څلور څلور دوه څلور اته داسې کېږي یا موږ ته یو بل کسر راکول کېږي دوه پر پنځه یا دوه پر درې دې معادل جوړ کړه ته ورته رقم جوړه شي دوه واخله صورت کې ضرب کړه دوه دوه څلور مخرج کې هم ضرب کړه شپږ او دلته په صورت کې ضرب کړه اته مخرج کې دوه ضرب کړه دولس بیا په صورت کې شپاړس مخرج څلېرویشت بیا صورت د دوه دېرش مخرج د څو اته څلوېښت همداسې ټکی ټکی نور کسرونه ترې جوړولی شي همدغه ټکی ټکی نه تاسو باید په دې باندې پوه شئ چې یو کسر چې دا بې نهایت معادل کسرونه لري یعنی موږ یو کسر ته کولی شو چې بې نهایت معادل کسرونه جوړ کړو صحیح ده یعنی دا سره ولیکئ پاک سوتره چې یو کسر د بې نهایت معادل کسرونو لرونکی ده هر کسر چې تاسو لیکئ ښه ډېر ورته معادل کسرونه لیکلی شي دا ګران زده کوونکو د کسر لومړی لوست هیله ده چې زده کړی وي انشاءالله نور درسو کې به نور خبرې کوو نن لپاره دومره بس ده چې تاسو هم ستړي نه شئ او کولی شئ چې په دې چینل کې نور درسونه هم درسره وګورئ درسونه هم نور ملګرو ته ورسوئ تر څو په دې صدقه جاریه کې ټول شریک راشو ښه وخت ولرئ په مخامخ